बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम چې ټول بخیر په ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زموږ کورس شروع د 12 ویډیوګانې به تر اوسه پورې ما اپلوډ کړې دي خبر ډیټیلز باندې ویډیوګانې دي 12 نمبر ویډیو چې دا هغه ما په جنگل سکاوټ ټول باندې کړل ټیک دا ما چې جنگل سکاوټ باندې با منګه پروډکټ څنګه ځانه ګورو بیا پای کې مزید د نور فیچرز یعنی کیورډ او بیا اپورچونټی فایندر او کیټاګوري ټرند او دا ټول ما ډیسکس کړی دی په ډیټیل سره که چا نه کتلې بر په رائټ کارنر کې تاسو ته نوټیفیکیشن راشي په هغه کلیک کړئ هغه وګورئ ټیک ده ها اوس نه زموږ کوم ټاپک چې دی هغه د هیلیم 10 ټول یعنی هیلیم 10 کې موږ څنګه پروډکټ ریسرچ کوو ټیک ده یعنی ځانو پروډکټ څنګه پیدا کوو کیورډ په څنګه پیدا کوو په هغه ویډیو کوو کته زما په یوټیوب چینل باندې نیو یې نو واجد هاشمی په نوم باندې یوټیوب چینل له دا سبسکرایب کړئ چې سونه هم د فریلانسینګ ریلیټډ ویډیو دی په پښتو کې پیسو ګټلو ویډیو دي ټول تاسو په دې باندې ملاويږي 1 بای 1 ها راځو اوس ایکچولی خپل ټاپک ته راځو ټاپک زمونږ سره ایمیزون ورچوال اسسټنټ او په دې کې زمونږ سره هیلیم 10 how to use helium 10 black box for product research دا black box په موږ یوز کوو چې په دې کې موږ product research څنګه کوو ځان به یو د سیوینګ product په دې کې څنګه پیدا کوو که تاسو یاد شي ما تاسو په جنگل سکاوټ کې کړهو پای کې موږ یو وینینګ product ما موږ څنګه معلومو هغه زموږ کرایټیریا او ما چې دونه پای کې product variation نه price variation نه هغه یاد دي کنه نو دغه شانتي بوس منګه په هیلیم 10 ټول له ما تاسو درې ټول نو ویلو کنه وار لانچ هیلیم 10 سوري هیلیم 10 اور جنگل سکاوټ نن موږ هیلیم 10 والا کو نو ایکچولی راځي دغه توجه ګورئ تاسو چې خپل هیلیم 10 ټول به تاسو چانه غسته تاسو مووي تاسو چانه غسته هم شي او تاسو د ویب سټ نو مغسته شي که تاسو غسته او تاسو کولاو کې تاسو ته د یو وینډو کولاو شي ټیک ده دا وینډو چې تاسو کولاو شي دا د هیلیم 10 کمنډ ډیشبورډ دی ټیک ده ډیشبورډ دی اوس تاسو به چل وکای تاسو به تاسو وکای کنه چې په دې چې تاسو کلیک کړئ دلته کې دا نه دا پروډکټ ریسرچ په دې پروډکټ ریسرچ پر کلیک کړئ ټیک ده چې هوم باندې کلیک کوي بیا پروډکټ ریسرچ او پروډکټ ریسرچ چې کلیک کوي تاسو لاندې دلته راشي څه شي بلیک باکس څه شي دا بلیک باکس په تاسو دا کوي کلیک کوي چې بلیک باکس تاسو کلیک کوي تاسو به دا یو ډیشبورډ راشي خاص بلیک باکس کوي سکار بلیک باکس چې ده کنه دا زمونږه مطلب کیټاګوري وایز یعنی موږ ته زمونږ څه شي پکاري اقا طریقه باندې موږ ته داخله کې څنګه چې موږ په جنگل سکاوټ کې موږ قتل موږ لدا شی وکي دا شی وکي ګوره په دې کې دا ولنه پروډکټ دی په دې په کلیک کوي ټیک دا په دې الریډي په خپل وتا سره مخ پروتي کې بلی نو تاسو پروډکټ باندې کلیک کوي ها اوس په ټول نه اوله کار سبسي دلته کې تاسو به د کیټاګوري سلیکټ کوئ ټیک دا ټوټل د دې ډیشبورډ دی په دې کې تاسو ايو فیچر لیدای شئ یعنی چې تاسو سم پکاري کنه او تاسو دلته په دې باندې میلاويږي خو تاسو به دا د ویب سټ نه اړو مالای ټیک دا ګوره اوس دې کې تاسو کوي سلیکټ کیټاګوري موږ کیټاګوري سره سلیکټ کوو موږ وای چې موږ ګارډن اینڈ آوټ ډور سلیکټ کوو ټیک دا ګارډن اینڈ آوټ ډور موږ سلیکټ کو ها موږ وای چې منثلی ریوینیو بر دې سونای منثلی ریوینیو زموږ مچ دی 1000 ریوینیو اوکے یعنی 1000 یو کے ډالر شي ها هم سیم دا په شان طریقه رقم چې ما په جنگل سکاوټ کې غړې دي خو بده کې لګ دغه دی په دې کې چې تاسو کلیک کړئ دا نه دی په دې چې تاسو کلیک کړئ دا نو مارکیټ سلیکټ کړئ ټیک دا زم چې amazon.uk مارکیټ ما سلیکټ کو یو کې مارکیټ سلیکټ شو یا دغه امریکن والا سلیکټ کول شي یا کینیډا چې کوم یو تاسو سلیکټ کوئ یو کې والا سلیکټ کوم ټیک دا یو کې مې سلیکټ کو اوکے ډن ها اوس زم چې 10000 د دې منثلی ریوینیو یورو یادو ټیک دا اور پرایس زم چې دې شروع کیږي رسنه یعنی 13 یورو نو والا د 25 یورو پورې دی پروډکټ پرایس شروع کی ها ریویو کاونټ منگوا چې 300 دی 300 ریویو دی خا ریویو ریټینګ منگوا چې پور دی اور څه شي دا غ سایز دی ټایر تاسو ما پای کې ویلو خالو ما چې سټانډرډ وساتای نو بده کې تاسو سټانډرډ هم لیکل شي او اسی تاسو پرې دی تاسو پرې خو دی شي ټیک دا اوس ایڈوانس فیچر دا ایڈوانس فیچر دی بده چې تاسو کلیک کوئ بده کې مزید نور خبر راځي لکه فار ایگزامپل سیل ایئر اور ایئر دا هم تاسو ورکوي پرایس چینج خا سیل چینج اور بیس سیلز پیریډ یعنی تاسو به کې هغه سیزنل یا یادوي ښه
سیل ټو ریویو دا به کوم کولای شي منثلی سیل یونټ یعنی چې څونه سیل خرڅيږي بیسټ سیلر رینک یعنی بیسټ سیلرز پکې کوم دی نیم نمبر اف سیلرز څونه کسانې خرڅي ها دا فولفیلمنٹ به تاسو کې اف بی ای وکړي ټیک ده چې امیزون دا امیزون یې کوي بس امیزون والا به نه سلیکټ کوی دا به تاسو بیا ګران پریوزي اف بی ای به تاسو سلیکټ کوی اف بی ام به نه سلیکټ کوی اف بی ام سلیکټ کو ټیک دا ویریشن پکې موږ وایو دوه ځله دی راځي دا پروډکټ یعنی دوه ویریشن دی دوه قسمونه دی پکې نور سیوا دی نه ها ویټ تاسو بیا هم ډیسایډ کولای شئ دا زموږ پروډکټ دا زموږ کرایټیریا چې کوم دا پروډکټ هغه وشو ټیک دا اوس دا چې تاسو سرچ کوئ دا به تاسو له پروډکټ راوالي ټیک دی ګورئ قسمه قسم پروډکټ راوالي تاسو د دې کرایټیریا مطابق مونږ چې 10,000 ریونیو جنریٹ کوي 300 ریویو پہ اور پرائس د 10 نه والا 12 نه والا اور د 25 په منځ کې نو دا ول موږ ورکو وس دی و چې دا د شیزونه خرڅيږي بده کې ټیک ده نو اوس په دې کې تاسو څه کولای شئ دا تاسو سمپل یې دي چې کاپی کولای هم شئ او امیزون چې کوم ویب سټ هغه تلار شي پای کې پیسټ کولای هم شئ ټیک ده خو نه که تاسو د دې چې موږ کلیک کړئ دای نه دا قشه چې په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دا به تاسو سره ډایرکټ په وقا لیسټینګ ته بوزي یعنی تاسو کلیک کړئ ګوره ډایرکټ موږ په امیزون باندې اقل لیسټینګ ته بوتلو وس دا موږ ته دا خو دا پروډکټ خرڅيږي په دې کې ویریشن هم دوه دی وګوره نور سب قسمونه مسمونه پکې دونه نشتا یعنی دا موږ یو قسم پروډکټ ریسرچ دلته کوو دلته کې موږ ځانه ګورو چې دا پروډکټ دی او دا دلته کې خرڅيږي نو دې موږ پروډکټ راغستې شو وس په دې کې مزید کته وس وې کنه د ټول نو امپورټنت شی نه په دې کې دا دی چې ته کیورډ صحیح سرچ کړې ټیک ده یعنی کیورډ زتا څه دي چې وې مګر په پښتو ژبه کې چې کیورډ په ای کامرس کې چې ده کنه هغه سره هغه یو داسې دی چې دا ټوټل ای کامرس پروډکټ وغیرہ وغیرہ د دې نه توابونه کوي ټیک ده یعنی غیر چاپیره د دې کیورډ نه چوللی چې کم کیورډ ډیر سرچ کیږي خلک هغه مطلب دغه سرچ کیږي اور دغه کیږي تاسو په دې کیورډ باندې سرچ کوئ کلیک کوئ نو تاسو به دې ډیشبورډ ته راولي وسیم اق شانتي چل ګوره دلته کې تاسو ور کوي سرچ والیوم ور کوي ټیک دا یعنی سونه راځي 5000 سے ما منثلی ریونیو موږ چې سونه موږ چې 5000 دی پرایس دی موږ د دې شروع دی د پوری دی ټیک دا ریویو کاونټ چې دی ادونه پرایس کور کوي او ګنور کوي خو لګا اسی مطلب تاسو په کومه ټیک دا اور ورلد کاونټ موږ چې پدی کیورډ چې کم سرچ کوم پدې کې درې ورډ پوری ورډ خو پوهه کنه یو الفابet A او B او C یو ورډ یعنی زوی مچ لکه دغه د سي درې لفظونه پکې راغلي لکه زوی چې کچن اور آوټ ډور اور دا کنه د یو کیورډ نو درو پور دي ها اوس پدې کې زه هوم اینڈ کچن پدې کیټاګوري کې زه سلیکټ کوم ټیک ده ها کیورډ سرچ اور ویریشن پکې ځان چې 2 دی ټیک دا بیسټ سیلرز دا ار سره اقشن فلټرز دی او دا به بی سلیکټ کوی ټیک دا بی باندې روي په فل پیمنٹ کې اور کمپیټیټرز دی زما چې اور نه ګورای دا واست سرچ کې زم کمپیټیټر ریویو دی صحیح 150 نه کم دی ها سرچ دی کو ګورای تاسو بس کیورډ راشي ګوره ما درې ورډ ول دا درې دی هن پارټي اکسسوریز دا درې پوری راځي درې نه سیوا دي مونږ نه راځي نو ګوره هن پارټي ډیکوریشن اوکے دا اوس مزید کیورډز را لوتا تا اوس ته دا کیورډ نه دی دا د دې په بیس وته بیا خرڅ ورګه دا کیورډ را لا په امیزون کې سرچ کوه ګوره په دې باندې کم پروډکټ دي خا دا دی هن پارټي ګوره دا ټول تاسو ته مخامخ رالو نو بینګ ا امیزون ورچوال اسسټنټ یا امیزون سیلر طالب دا پکاري چې دا ټول خپه طریقه استعمالولای شي که وستا سره هیلیم 10 ټول راشي کنه پدې کې دا یو فیچر دی دا بیا کی ورډ اور د دې دا نور ټرندر اور ټرندینګ اور دا یو کم فیچر چې دی دا تاسو استعمالوي په خپل اور د دینو پیدا لای نو تاسو مو چې کیورډ پکې یو کم وایټل رول چې ورته موږ وایو کنه وایټل یو اهم رول چې هغه ادا کوي ټیک ده پدې کې نو پدې باندې ځان پوهه کوي او که تاسو به څه مشکلات بیا هم زما سره رابطه کوئ ټیک ده اور مزید به پیسو ویډیوګانې کوم زمون کورس آلموست یعنی ډیر په دغه روان دی ما فیچر بای فیچر تاسو شروع کړی دی زم چې تاسو په کې سم مسلې را نشي نو امید کوم چې تاسو په دې کې پوری پوه شئ نیکسټ ویډیو پوری خپل هوست واجد هاشمي له اجازه ورکړئ د الله په امان